محمد عالم چپایو سرکاری سکول کې استاد دی. دا تیر سو کالونه د خپلو شاګردانو او ملګرو سره د بیوسه انسانانو مرسته کوي او سکال پختر کې د 15000 خوښه یتیم غریب ماشومانو او کونډله د اختر د پاره نوې جامې او پیزار ورکو. دوی چې هغه خلک چې اختر لا نوې جامې پیزار نشي اغسته هغوی هم د اختر په خوشحالو کې شریک شي. مونږ کال په کال چې د یتیمانانو ماشومانو لپاره او کم چې داسې کونډې په معاشره کې یا معذور کسانی یا نور داسې چې هغوی مالي حیثیت باندې کمزوري نو د هغوی لپاره د اختر د تحایفو د کار کوو. دا تاسو نن اینئ چې د دونه ډیرو زیاتو ماشومانو ته او خلکو ته دا عید گفٹ دی دا بند نشان لاورس. محمد علم او داغه شاگردانو او مرګرو په روزه کې هم د شپږ زره نه زیات خاندانونو ته د یوې میاشتې خوراک کورونو ته رسولی وو او دوی په هسپتالونو کې د روژه ماتي دسترخوان هم خوري چې هره ورځ پکې په سوونو تنان روژه ماته کوي او روټۍ خوري. دا د شاګردان وایي چې د انسانانو په خدمت کولو کې هغوی ته سکون ملاویږي. د خدمت مقصد او دغه جذبه زمونږ داره چوکې د الله رضا او د الله د مخلوق خدمت دی. نو په دغه باندې ټول ملګري راغونډ شوي وو چې دا اختر کې دا غریب خلک چې دی دا زمونږ میډل کلاس زمونږ شان کم خلک چې دا یو بل په خوشحالو کې د یو بل سر شریک شو. څنګه چې د یو سړي به وس کېږي د بل به نه کېږي نو مونږ هم دا وایو چې د چا وس نه کېږي هغه خلکو ته کپڑے ورسي یا د معاشرې دا دغه چې دا په ایکویلیټي سره لاړ شي. دوی د اختر لپاره دغه نوې جامې پیزار په یو غټ حال کې لګولې وي او راغلي ماشومان پکې ځان له خپل جامې پیزار خوښۍ او کورونو ته وړي. دلته راغلي یم دلته کې ماته جامې مې راوشي پیزار او زه ډېر خوشحاله یم. راغلي ماشومان وایي چې هغوی ډېر خوشحاله دي چې نوی جامې او پیزار ورته د اختر لپاره میلاو شو. ما دا له فراکونه خپلې خور له پیزار سره مې ورله راغستې دي او خپلې مور له مور سره علمه ډېره خوشحاله یم. محمد علم وایي چې د خیر ښېګڼې د دې کار دپاره وس لرونکي خلک هر کال هغوی ته په کروڑو روپۍ ورکوي چې د بېوسه انسانانو مرسته وشي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه سوات.